محترم وطنوالو سلامونه نیکی هیلې په جنوبی پښتونخوا کې د پی ټی ایم مشرتابه منظور پښتین نوراغه باندې د ریاستی چارواکو نیخ په نیغه ډزې پاغه کې د نورباچا لګیدل دا یو وړوکی واقعیا نه ده. عزیزانو شکر دی چې نورباچا بچتي، منظور پښتین بچتي، نور ملګری فلال بچتي، خو په دې پاکستان کې به پښتون تر څو پورې شکر کوي د بچکېدو. دغه واقعیا د مغه ریاستي دهشتګردي او د پښتنو نسل کشي تسلسل دی چې کوم د بابړې د واقعیا نه شروع ده تر ننه پورې هم دا ودرېږي نه. په بل طرف دغه واقعیا دا ثابتوي چې اگر ریاست چې کم د اتلس شهیدانو وارث د علي وزیر سوچه خبره رښتیا خبره ورته ته تیار نه دی، نو هغه نن د ارمان شهید کلین کې دوه تم تیار نه دی. یعنی جبر دا چې دی وایي چې په خپل مړی به جاړم نه، خپل کلی زبم نه منځي او خپل فریاد بم نه کوي. عزیزانو دا وړو کې واقعیا نه ده. دا د ریاستي دهشتګردي او د پښتنو د نسل کشي مغه تسلسل دی. باید چې دیتا موږ ټول چمتو شو چې دا ریاست نور بالکل په دفاعي پوزیشن باندې مجبور کړو. داسې کوو چې دا صرف د پی ټی ایم مسله ده نو دا به ډېر زیاتی، دا د ټول قام مسله ده، د قام ټولو سیاسي ورکرانو ته دا مسله ورپېښته. خو ځنې غږ کوي، ځنې نه کوي، ځنه سوي بل څه نه وایي. چې څوک سوي هغه به بچ کېږي، او که ټولو وایو نو ټولو بچ کېږو. او په کار دی چې دا غبرګون سره وکړو، یو کړو، او دا ریاست د دې تر اغېز نه او د نسل کشۍ نه منه کړو، په زور یې منه کړو، په ولسي زور یې منه کړو. او بیا د پښتنو تر اوسه پورې چې څومره نسل کشۍ شوې ده، چې څومره تاوانونه شوي دي، چې څومره موارد عدالت قتلونه شوي دي، چې څومره خلک غیب کړي شوي دي، د هغې په حواله سره د اقوام متحده د لاندې د ټروت اینډ ریکنسیلیشن د کمیشن نه بغیر موږ په کلاره کې نه نو. امید دی چې ټول سیاسي پارټۍ، ډلې، ټول افراد، ټول وطنوال به خویندې لونه بم په دې حواله سره ملګرتیا وکړي، ځکه چې دا خبره د افرادو نه ده، د یو څو افرادو نه ده، دا د ژغورنې غورځنګ نه ده، دا د یو فرد نه ده، دا د ټول قام مسله ده. او د ټول قام مسله به په شریکه حل کوو. مننه، خوشاله اوسئ.